د خیبر پختونخوا په میدانی سیمو کې د تیرو کلونو په پرتله باندې سخت کله هوا ډیره توده شوې ده او بارانونه هم په نشت حساب دي چې لامل د ځایي خلکو ژوند د لوی مشکل یا کړاو سره مخ دی. بلور ته د پختونخوا غرایزو سیمو ته د سیلګرو راتګ هم سیوا شوې دی. سیل کوونکي د سخت ګرمۍ له امله او د سیل پر غرض باندې دې ته اړ شوي دي چې د دغو یخو سیمو مخه وکړي. ځینې سیلګرو اس بي اس پښتو ته وویل چې په سیمه کې یخو ګرمۍ ډېره شوې وه او بلې غوښتل چې چکر ته ولاړ شي، نو دغه شان د ملګرو سره یې د سوات د یخو سیمو مخه کړې ده. دوی زیاته کړه او سیګم په خور کې هلته نه راغلي و، ډېره سخته ګرمي وه، نو فیملی سره دلته رالو. ډېر ښه موسم دی ماشاءالله، ښه د ګرمۍ احساس نشته او ماشاءالله ډېر ښه انجوای هم کو دلته. فیملی د پاره ډېر ښه ځای دی جی، او راشه ټول خلک راشه، ډېر مزیدار فوګ هم دی، وریځ هم دی او موسم هم ډېر ښه دی جی. او دلته موسم ډېر مزدار دی، ډېر خوندوره علاقه ده، ډېر سرانان راغلي، موږ هم ډېر خوشحاله شو، ماشومان هم راوستي. چکر مانی راغلی و مردان کې هډې راځي د ګرمۍ وی. ماشاءالله ستاسو د علاقې په زاګټ سواد طرف نه، ماشاءالله یخ علاقه ده او موږ په علاقو مې ډېر زیاته ګرمۍ ده، بجلی هم ډېر مهنګای ده. بل دا سیندونه مندونه موږ د علاقو له چکر را وخو کال په کال، یخ علاقې دي کنه. د خبر پختونخوا د سیلګری او د کلتور د پرمختګ د څنګه نه ترلاسه شوی معلومات ښایي چې د اختر په ورځو یعنی د 12 جون تر 23 جون پورې 2,28,027 سیلګرو د بردیر، سوات، ملم جبه، ګلیات، چترال، کاغان، ناران او اورغزیو ته تګ کړی دی. دغه شانتې 203 وخت د بهرني هیوادونو سیلګر هم دغو یادو سیمو ته تللی دي. سعد بن اویس د خیبر پختونخوا د سیلګری او د کلتوري څانګې د رسنیو مرستیال موصول دی. دوی اس بي اس پښتو ته وویل چې د تیرو کلونو په پرتله باندې د خیبر پختونخوا د سیلګری سیمو ته د سیلګرو راتګ ډېر شوی دی. د دوی پر وینا چې اساسي علت یې دغو خلکو ته اسانتیاوې او د سیلګری د پرمختګ لپاره بېلابېلې وسیلې په کار راوستل شوي دي. د اختر ورځو کې 17 جون نه والی تر 21 جون پورې 12 لک نه زیات چې دی ټورسټ راغلي دي. اور دیکھیے زیادہ تر چیری ٹورسٹ اور اگزو گیم دی، کاغان ناران گیم دی اور گلیات کے مولم جبہ ہوں کی دی. اور دا وجہ دادا سے وہ فیسلٹیز خشی ہوئی دی، ہم ٹوریزم پولیس آن بورڈ دے غریب اور ڈیوٹی آنے کی اختر ٹورزو گیم دو چکم سیزن جائے کی ڈیوٹی آنے کی. اور رمنگ کال سینٹر دے 1422 ہیلپ لائن دے، ٹوریزم ہیلپ لائن آگم 24 گھنٹے فعال دے اور نور فیسلٹیز دی، آگا پروموشن دی ٹورزم سائٹس وغیرہ دے دو جا خلق کے زیادہ راضی. د سوات مرغزار سیمه ته د پنجاب نه راغلو سیلګرو وویل چې سیلګری باید د خیبر پختونخوا د خسته زینو لیدنه وکړي. د دوی پروانه باندې چې نه یوازې دغه خسته دي ورسره دغه تاریخي بڼه هم لري. چوریکل پلیس ہے یہاں سوات، جو لوگ بھی آتے ہیں پخوانی اور تاریخی زین دی بسوات کے زخر کو تخواس کوم چ سوات تا لازم راشی او دغه تاریخی زینوں نے لیدنا وکڑائی اور اس ہسٹوریکل پلیس کو وزٹ کرے. سوات ایک بہت زیادہ کلچر اور خوبصورت جگہ ہے اور سوات یو کلتوری او خیستہ سیمہ دا، باید چ سیلگری په خاصه توګه باندې دغه زینو لیدنه وکړي. دغه قدرتی ښکلا لري او ورته تګ لازم دی، او بیا په خاصه توګه هغه خلک چې قدرتی ښکلا خوښوي دغلته کې ستاسو پوستکی هم ښکلی کیږي او جنکو ته د ډول سنگار اړتیا هم نه راپیخیږي. ان کو میک اپ کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی. دا د سوات مرغزار سیمه ته راغلو د زنو سیلګرو خبره. سعد بن اویس وویل چې د سیلګری د سیمه د ځای ولسونو د ماشه وسیله د سیلګرو سره تړلې ده. د دوی پروینه چې سیلګری کومې سیمه ته راځي، نو د ژوند په بیلابیلو برخو کې خلک ترې مالی ګټه پورته کوي او دغه شانتې د خلکو معاش هم له دې سره تړلې دی. دوی ویل چې د سیلګری د پرمختګ لپاره بیلابیل ګامونه اخیستل کیږي چې دغه شانتې د سیلګرو شمیرې نورې هم سیوا شي. کم ټورسټ راځي، کم لوکل ګاډو کې راځي، نو هغې بیا دلته نه مخکې خپل ګاډیو کې رینډ باندې کې اور بیا چې کوم دلته سٹورز والے دی، ہوٹلز والے دی، نو یو ٹورسٹ چې راځي هغه دې سره ډېر کسان چې دې فیسیلیټیټ کیږي او د صوبې معیشت ښه کیږي. نو دغه ہوٹل انڈسٹری ښه روان دی، رینٹ کارز والا ښه روان دی او ټور گائیڈز بھی هغه ښه فیسیلیټیټ کیږي. نو مختلف کمپوننٹ دی کم د ٹورزم سره اٹیچ دی، هغه ټول دې سره فیسیلیټیټ کیږي. د دې ورستیو کلنو په پرتله باندې سخت کله د خیبر پختونخوا
د خپل لپاره پنځه شو سیمو ته د سیلګرو راتګ ډیر شوی دی چې اساسي لتی په سیمه کې امنیت او د دولت د لورې هغه ګامونه اخیستل دي چې دغو خلکو ته اسانتیاوې برابرې کړي دي. د پښتونخوا قبایلي سیمو تیرا او رگزی سویدی او قطبی وزیرستان ته نه یوازې د ځایي ولسونو د سیل لپاره راتګ ډیر شوی دی، ورسره د خوښه سیمو نه هم ډیرې خلک د دغو سیمو لیدلو لپاره راځي. اسلام ګل افریدی، اس بي اس پښتو، پېښور.